د سیاسي چارو تحلیلګر احمد خان اندر له سویډن نه راسره پر لیکه دی. اندر صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. غواړم وپوښتم چې د ملګرو ملتونو دا غونډه چې ښایي سبا ته پیل شي، څه تمه ترې کیدای شي د افغانستان په اړه؟ د ستر سیکتر په نامه ښاغلی عمرخیل صاحب، تاسو ته او خپلو درنو هیوادوالو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په رښتیا هم چې موږ ګورو درې کاله کېږي په افغانستان کې جګړه ختمه شوې ده او موږ په هیواد کې یو سرتاسري امنیت لرو. ملګرو ملتونو په تیرو څلور نیمو لسیزو کې هم د افغانستان په هکله دوه مخې سیاست کړی ده، ښه رول یې نه درلوبولی او اوس هم د ځینو زبرځواکونو تر فشار لاندې دي او خپله بېطرفي نه اختیاروي. واقعا چې په افغانستان کې دننه هم ستونزې شته، خو ډېرې ستونزې د تیرو حکومتونو څخه راپاتې دي او هم اسلامي امارت او هم ملګري ملتونه باید سازشونه او نرمشونه ترسره کړي. بې له دې نه دا په دې معنی چې قصد هم د نړیواله ټولنه غواړي چې افغانستان کې د افغانستان خلک تر فقر لاندې وي او دلته د خلکو وضعیت خراب وي او غواړي چې یو بشري ناورین رامنځته شي. موږ وینو چې کوم تحریمونه چې ملګرو ملتونه په افغانستان باندې لګولي دي، د هغو فشار مستقیما د افغانستان په بېوزلو خلکو باندې ده. حکومتي چارواکي یا طالبان که موږ حساب کړو ټول 100,000 هغوی ارامه وظیفې لري. دوی غواړي چې د افغانستان یعنی ملګري ملتونه او نړیواله ټولنه د افغانستان خلک په همدغه حالت پرېږدي تر څو مختلف توریستي ډلې دلته سربازګیري وکړي او یو بل میدان د نیابتي جګړې د ځان لپاره د خپلو عارفانو چې نړۍ اوس په شرقي او غربي قد تبدیل شوې ده، دوی غواړي چې یو بل میدان یا ډګر. اندړ صاحب، غواړم وپوښتم په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو د غونډې ته تر ډېره بریده تمام کېدای شي چې باید د افغانستان په اړه باندې د افغانستان د څو میلیونه نفوس لپاره په ځینو برخو کې ځینې اقدامات وکړي، څومره داسې تمه کېږي چې دوی به په افغانستان باندې په لګول سو بندیزونو کې یو څه نرمښت راولي، داسې څه تمه له دوی نه کېدای شي؟ که چیرې موږ د امریکا متحده ایالاتو ځینو غوښتنو وګورو، اوس چې زموږ هوایي حریم په لاس کې ده او هلته په اوکراین کې، په فلسطین کې، یمن کې جګړې ډېرې په ګرمېدو دي، زه باور لرم که د افغانستان اسلامي امارت متوازن سیاست ونکړي او ځینې هغه غوښتنې چې د ملګرو ملتونو دي او د زموږ د خلکو له دین او له کلتور سره ټکر کې نه دي، هغه ونه مني، دا وضعیت به همداسې دوام وکړي. موږ وینو چې زموږ د خلکو وضعیت په خرابېدو ده او نړۍ ټول ویني، حتی اعلانونه کوي چې په افغانستان کې څومره سلنه لوږه ده، فقر ده، مګر هغه چلند چې باید کړی وای او زړه سوی یې کړی وای نړیواله ټولنه نه کوي، ځکه دوه مخې لوبې کوي. او اسلامي امارت دا د دوی غوښتنې هم باید په دوه برخو تقسیم کړي. یوه هغه وړاندیز چې ده، رښتیا هم ځینې مسایل د افغانستان په کورنۍ دي، لکه د حکومتولي دا د افغانستان د خلکو حق ده او د هر هیواد د ولس حق ده چې څه رقم حکومت ولري، مګر ځینې غوښتنې دي چې هغه دوی په دوحه کې له امریکا سره منلې وي، ځینې مادي دي چې هغه باید ورسره ومني، که نه یې د زبرځواکونو پلانونه ډېر خصمانه دي او غواړي چې دغه وضعیت همداسې بله. اندر صاحب، همدا ډول دا د ملګرو ملتونو فکر کوم چې درېیمه غونډه راځي چې د افغانستان کوم استازی یا د اسلامي امارت استازی پکې ګډون نه لري، څنګه کېدای شي چې بالاخره لږ تر لږه په ځینو ځایونو کې داسې جوړجاړی رامنځته شي چې په د افغانستان استازی دې په دې غونډو کې ګډون وکړي تر څو د افغانستان د اوسني وضعیت واقعیتونه هلته انځور کړي؟ که استازی وجود نه لري، فکر نه کوئ چې ځینې فیصلې یا پرېکړې به د افغانستان په غیاب کې تر ډېره بریده عادلانه نه وي؟ ګورئ، موږ د اول سره ویلي دي کله چې د افغانستان اسلامي امارت یا طالبان د دوم ځلې لپاره واک ته ورسېدل، یو کال دلته ښوونځي او پوهنتونونه مو، مګر بیا هم ملګرو ملتونو خپل منشوره قوانین تر پښو لاندې کړل. د افغانستان د اوسني حکومت یا د افغانستان د خلکو استازی په خپل سر ټاکلی، دا خپله دیموکراسي هم دوی خپله د پښو لاندې کړې ده او قانون یې هم د پښو لاندې کړی ده. که چیرې دوی ښاغلی شاهین چې تا
طالبان ورته معرفي کړی وو او هغه یې منلی وی. زه باور لرم چې د افغانستان او د نړۍ ترمنځ به ډېرې ستونزې د خبرو د لارې حل شوي او د افغانستان استازو د دوی په غونډو کې ګډون کوو او د افغانستان د اوسني وضعیت واقعي انځور به نړیوالو ته وړاندې شوی وی. دا معلومیږي چې هغوی هم ډېر زیات ملامت دي او نه غواړي چې په افغانستان کې یو تلپاتې سوله ټینګه شي. بله اندړ صاحب، تر ډیره بریده په ملګرو ملتونو باندې دا نیوکې دي چې د نړۍ د ځینو زبرځواکونو تر سیوري لاندې دي. په دغسې یو حالت کې په ټوله کې د ملګرو ملتونو ارزښت حیثیت په سیمه او نړۍ کې تر سوال لاندې نه راځي چې یوازې د څو قدرتونو په اشاره باندې ځینې کړنې ترسره کوي. ګورې، ملګري ملتونه د ملتونو یو اتحادیه ده، داسې کوم قوت نه ده. هغه مستقیما د امریکا تر تاثیر لاندې دي، ځکه 70% بودیجه یې هغوی ورکوي. او په تیرو 15 کلو کې د افغانستان په هکله ډېر په صفر رول ادا کړی ده، او هغوی باید دا کار نه وای کړی. بېطرفانه او هغه دنده چې د ملتونو لپاره دوی په غاړه کښې سرته رسولې وای، دوی له پخوا نه هم ضعیفه دي او دوی خپل هغه رول د لاسه ورکړی. که چیرې مونږ یوازې د افغانستان اوس موضوع نه ده، په افغانستان کې جګړه ختمه ده الحمدلله. همدا اوس اوکراین کې تاسو وینئ چې په څه شان ولسونه وژل کېږي، هغه هم انسانان دي. که وګورو په غزه کې یو قیامت ده چې په مسلمانانو او په غیر مسلمانانو په ډېرو هېوادو کې وضعیت ډېر خرابه ده. همدا اوس په پاکستان کې خلک د ناورین سره مخامخ دي. په پښتنو او بلوچانو دومره ظلم ده، مګر دا چې پاکستان د امریکا نږدې استراتژیک دوست ده او غلام ده د انګریزانو همچنان، او د هغوی هېڅ غږ نه جګوي په رسنیو کې، نه غواړي چې دا وضعیت نړۍ ته وښيي. په نورو هېوادو کې ډېرې ستونزې دي. نو بنان ملګرو ملتونه خپل رول یې مخکې د لاسه ورکړی ده، بې صلاحیته دي. او زموږ په هېواد باندې چې دوه یرغلونه وشول، ملګرو ملتونو کوم داسې رغنده پرېکړه کړې چې د روسانو د یرغل په وخت کې همداسې د امریکایانو خو دوی خپله چکچک کولې ورسره شریکانو، بلکې د امنیت شورا فیصلانامې او قطعنامې هم ورته جوړولې. نو په دې اساس ملګرو ملتونه او نور داسې هېوادونه زموږ د هېواد او د خلکو او د نورو هېوادونو په فکر کې نه دي. موږ باید خپله افغانان باید سره راټول شي او د یوې لویې جرګې له لارې او داسې حکومت چې د نړۍ بهانې ورکېږي که نه یې دا نړیواله ټولنه او دا ځینې قوي استخبارات د نړۍ که هغه شرقي دي که غربي، هغه به زموږ ډېر افغانان ولمسوي. اوس یې هم لمسولي دي. په دې ورځو کې پخوانیو دوه تش په نامه رهبرانو د ولسمشرۍ یا د حکومت د اعلانولو غږ کړی ده. دا ته باید د افغانستان اسلامي امارت په عادي سترګه ونه ګوري. دا د نړۍ استخبارات دي، پیسې ترچموي او د پیسو په زور افغانان ډېر بهر ته وتلي دي. په کور دننه کې هم مجبوروي. دوی تل داسې کانالونه پیدا کړي دي او دغه لوبې ترسره کړي دي. په تبعید کې به حکومت ورته جوړ کړی. موږ خپله افغانان باید نور جګړه هېواد ته رانوړو او د اوسني حکومت په ګډون باید سره کینو، خبرې وکړو، د خبرو لارې اول خپله هېوادی جوړ کړو، اول خپله ځان جوړ کړو. زه باور لرم چې بیا به ملګري ملتونه هم منډې راوهي او دا زبرځواکونه به منډې راوهي. اوس خو زموږ د هېواد له وضعیت نه یوه داسې ناندرۍ جوړه کړې ده، کله د ماسکو فارمټ نیسي، کله په قطر کې غونډې وي، کله په ملګرو ملتونو کې. داسې په خپله سرمنشي دوه ورځې وړاندې داسې یو ګزارش ورکړ چې هغه ټول پروپاګند او د حقیقت نه لرې وو. په افغانستان کې امنیت شته، په افغانستان کې د امونو تر بښنه غواړم تر تورخمه پورې سرتاسري امنیت ده. مګر دا چې وضعیت خرابه ده، دا د ناخوالې دي. او اوس اسلامي امارت هم داسې حکومت چې اساسي قانون لري او خلکو سره نږدېوالی ولري، دوی هم داسې اکتاجي کوي او داسې عملونه ترسره کړي چې افغانان ترې خفه کېږي. ټول افغانانو زموږ هیله دا ده چې باید یووالي ته راشي او یو ښه حکومت جوړ. ډېره مننه کوو د سیاسي چارو شنونکی احمد خان اندړ و چې د ملګرو ملتونو په غونډه را سره خبرې کولې.